سلامونه نیکی هیله یو ځل بیا ښه راغلاست زموږ تاسو د سی ایچ درس ادامه چې کوم موږ تاسو پراکټیکل بعضې لاینکس انسټالیشن کله لاینکس انسټالیشن او څنګه کله لاینکس باندې کار وکړو دې هفته کې موږ تاسو هاکینګ فیز وایو چې موږ تاسو د هاکینګ لپاره کومې مرحلې لرو هغه باندې بحث کوو زموږ تاسو مسلکي درس شروع کیږي او انشاءالله د دې اړوند به موږ تاسو مختلف موضوعات کور کوو هاکینګ فیز برخه کې موږ تاسو مختلف ډوله مرحلې لرو دا هغه مرحلې دي چې کله تاسو ایتیکل هاکینګ یا هاکینګ سرته رسوئ دغه 15 سټیپونه به دغه 15 سټیپو کې به ټول ټارګټ تاسو لاسته راوړئ یعنې ټول هدف چې کوم ده د ټول 15 فیز کې به تاسو لاسته راوړئ موږ تاسو بحث پې کوو لومړی موږ تاسو ریکننسنس یا هم فوټ پرنټینګ عملیه ده سرته رسوو دویم قدم کې موږ تاسو سکانینګ سرته رسوو دریم قدم کې موږ تاسو گینینګ اکسس ته سیستم ته اکسس پیدا کول دي څلورم اکسس ساتل دي مینټینینګ اکسس ته او پنځم کلیرینګ ټراکس دي څه کار موږ سرته رسولی کوم ټرکونه مو سرته رسولي څنګه هغه پاکو دا هغه 15 فیزز دي چې موږ تاسو مکمل کولی شو چې خپل اټیکینګ هاکینګ برخه چې کومه ده په دغه 15 فیز کې ځای په ځای کوو یعنی چې کله موږ تاسو غواړو یو څوک یو ټارګټ لاسته راوړو نو د هغه لپاره د خپل ټول الف تر یا پورې چې کومه هاکینګ پروسه چې کومه ده دا باید دغه 15 سټیپو کې ځای په ځای کوو او دغه 15 سټیپو کې باید موږ تاسو هغه ټارګټ لاسته راوړو راځو لومړی ریکننسنس وایي چې ریکننسنس څه ته وایي لومړی مرحله چې موږ تاسو لرو یا فرست سټیپ د ایتیکل هاکینګ یا هاکینګ برخه کې هغه ریکننسنس یا هم ریکانسنس یا هم فوټ پرنټینګ دی ته وایي دې برخه کې موږ تاسو یا کوم هکر یا کوم اټکر چې غواړي سیستم ته اکسس پیدا کړي نو هغه معمولا هدف یې دی چې معلومات راټول کړي موږ تاسو چې کله غواړو یو چا باره کې پوه شو یو چا باره کې مخکې دي نه چې یو کار سرته ورسوو یو چا ته مو کار باندې یا یو څوک غواړو یو ټارګټ ده نو لومړی مرحله دا ده چې موږ تاسو د هغه کور کلی د دغه معلومات د هغه وظیفه د هغه سټرانګ ویکنس دغه موضوعات دي چې موږ تاسو روزانه ژوند کې مخکې وړو ریکننسنس هم دې ته وایي چې څنګه موږ داسې کولی شو د ټارګټ په برخه کې معلومات لاسته راوړلو د هغه اړوند مختلف ډیټا د هغه اړوند مختلف معلومات لاسته راوړو ترڅو موږ ته ګول معلوم شي ترڅو موږ د ده په تلو وکولی شو چې مختلف ډول هغه معلومات چې د ټارګټ په لاسته راوړلو کې موږ تاسو ته پیدا کړي مثال د یو چا IP ادرس ده مثال د یو چا ایمیل ده مثال د یو چا ماک ادرس ده دغه موضوعات دي چې موږ تاسو په ریکننسنس یا په فوټ پرنټینګ مرحله کې لاسته راوړو دې برخه کې معمولا ټارګټ ارګنایزیشن کلینټ کوم دی ټارګټ یو ارګنایزیشن چې موږ تاسو دغه کلینټس به څوک مثال کوم کارمندان لري کوم عملیې سرته رسوي نیټورک په څه شکل لا سیستم په څه شکل لا کله چې د دې برخه کې موږ مکمل معلومات راټول کړل ټارګټ سازمان برخه کې پوه شو بیا موږ تاسو کولی شو چې د هغه سازمان چې کوم دا د سکانینګ په وسیله دغه هغه مشکلات ویکنس پیدا کړو او هغه ویکنس ته ایکسپلایټ ورکړو انفجار وکړو دغه ویکنس نه استفاده وکړو نو موږ تاسو چې کله ریکننسنس سرته رسوو دوه ټایپ دي پاسیو ده اکټیو ده پاسیو څه وایي پاسیو معمولا مستقیما د ټارګټ په برخه کې معلومات لاسته نه راوړي یعنی هدف دی چې په غیر مستقیم ډول لکه د یو چا معلومات د یو فیسبوک له طریقې د یو چا معلومات ترلاسه کول یا هم نور ویب سایټو کې د یو چا معلومات لینکډین مختلف ویب سایټونه د یو چا معلومات ترلاسه کوي مستقیم چاته غرض نه وړي خو چې کله اکټیو خبرې کوو اکټیو مستقیم یو چاته یو ټارګټ ته مستقیم موږ تاسو دغه سره انټراکټ کوو مستقیم دغه له طریقې معلومات راخلو لکه دلته چې موږ یو مثال ورکړی مثال هیلپ ډیسک دی ما ډپارټمنټ ته زنګ وای ټیکنیکل برخه ته زنګ ورته وای دغه په ترو معلومات راټول یا یو مستقیم چاته ایمیل کې چې ماته مثال داسې یو ایمیل ورته کې دی او چا له ادرسه د هغه پروسیډ چې اکټیو پاسیو دی خو کامیاب ترینه چې کومه ده زیاتره وخت استعمالیږي هغه پاسیو ریکننسنس دی موږ تاسو د هر یو سټیپ په جزئیات وایو کوم اپلیکیشن کوم شان دی برخه استعمالیږي دا ټول موضوعات دي چې ان شاء الله موږ تاسو به کاور کوو دویم مرحله موږ تاسو سکانینګ فیز لرو سکانینګ فیز یو له دویم او مشهوره دویم سټیپ ده چې د دې په وسیله موږ تاسو کولی شو چې هغه کومه ډیټا چې په هغه برخه کې په فرست یا فوټ پرنټینګ برخه کې مو راټوله کړې ده د هغه په ترو موږ تاسو انالایز کوو دا ډیټا ګورو دا ډیټا نورم انکشاف ورکوو سکن کوو مخصوصې برخې سکن کوو چې موږ تاسو کولی شو دا په درې برخه کې خلاصه کوو پری اټاک فیز پورټ سکانر او ایکستراکټ انفارمیشن
کله چې موږ تاسو پری اټاک فیز وایو معمولا دې برخه کې موږ تاسو د مختلف ډوله نتورکونه مختلف ډوله کومه شبکې چې شتون لري هغه سکن کوو، هغه ګورو، دغه له طریقه معلومات راټولو یا هغه معلومات چې راټول شوي دي ریکننسنس برخه کې په همدې سټپ کې هغه ته نور هم وضاحت ورکوو، سرچ کوو، ګوري. کله چې پورټ سکنینګ برخه ته راشو دې برخه کې معمولا هغه معلومات چې هغه برخه کې ریکننسنس برخه کې راټول شوي هغه نور هم سرچ کوو، پورټ سکنر کوو، ګورو چې اوپن پورټونه کوم شته، کلوز پورټونه کوم دي، کوم پورټونه ولنبل دي، کوم پورټونه له طریقه موږ سیستم ته داخلېدلی شو، پنګ لپاره کوم مسایل استعمالوي، کوم پروتوکولونه بلاک کړي، څومره سکیورټي لري، دغه موضوعات چې موږ پورټ سکنر برخه کې سرته رسوو. او ایکسټراکټ انفارمیشن برخه کې موږ تاسو معمولا کار په د لایف ماشین باندې بحث کوو، یعنی فعلا پورټ کوم پورټ ده، پورټ څه حالات ده، ډاون ده، اپ ده، د اپریټنګ سیستم معلومات دي چې د مثال کوم وینډو استعمالي، مثال آیا سیستم اپډیټ کوي کنه اپډیټ کوي، ډیوایس کوم ده، ډل ده، مکنتاش ده، چی ده، سیستم آیا اپ ټایم ده کنه، دغه هغه موضوعات دي چې د ایکسټراکټ انفارمیشن برخه کې راټولو او بیا دغه نه وروسته په مربوطه سیستم باندې موږ تاسو اټاک یا گیننګ اکسس سرته رسو. دریم فیز چې موږ د ورک لرو هاکینګ فیز ده. هاکینګ فیز کې هغه گیننګ اکسس ته موږ تاسو لاس رسای راوړو، یعنی په دې معنی چې کله موږ تاسو اپریټنګ سیستم اپلیکیشن باندې پوښو د ټارګټ سیستم ته موږ تاسو هغه نه بعد موږ تاسو دغه اپریټنګ سیستم ته دغه اپلیکیشنز ته اکسس پیدا کول غواړو چې اکسس پیدا کو. دغه مرحله چې موږ تاسو اکسس جوړو هغه ویکنس چې سکنینګ په برخه کې راټول شوی بالغه استعمالو. دویم سټپ موږ تاسو په دې برخه لرو چې اټاکر یا کس چې غواړي ټارګټ لاس راوړي هغه د مختلف لوله اکسس پیدا کوي، غواړي چې اپریټنګ سیستم ته باید اکسس پیدا کړي، اپلیکیشن ته پیدا کړي، نیټورک ته، ډیټابیس سیستم ته، یعنی دې برخه کې ځان غواړي چې د هر اړخیز معلومات ترلاسه کړي. دریم برخه کې موږ تاسو د گیننګ اکسس په برخه کې غواړي چې فول کنټرول د سیستم ترلاسه کړي، ټارګټ سیستم سره واصل شي او کمپرومایز کړي، ټول سیستم خپل لاس راوړي په گیننګ اکسس کې. کوشش هم دا ده چې زیرو نه شروع کړي، اول اپریټنګ سیستم اپلیکیشن همداسې غواړي چې ټول پریویلیج اکسس ترلاسه کړي. بعضې مثال موږ تاسو وایي پاسورډ کراکینګ ده، چې کله پاسورډ کراک موږ تاسو ټول سیستم ته داخل شو، بافر اورفلو ده، د حد نه زیاته ډیټا لیږو، ډینل اف سروس اټاک اکثر وخت سره رسوو، سیژن هایجاکینګ دی، سیژن استفاده کوو، هغه حق کوو. دغه موضوعات دي چې موږ تاسو گیننګ اکسس په برخه کې یعنې ټارګټ څنګه لاس راوړو بحث کوو. موږ تاسو معمولا هاکینګ فیز د هغه چې کوم ده دریمه مرحله گیننګ اکسس ده، څلورم مرحله باندې بحث کوو چې څلورم مرحله موږ تاسو څه شی ده. څلورم سټپ چې موږ تاسو لرو هغه هاکینګ فیز ده. هاکینګ فیز کې مینټینینګ اکسس ده. په دې سټپ کې معمولا موږ تاسو کوشش هم دی هکار یا ټکار کوشش هم دا کوي چې څنګه د ټارګټ سیستم اونرشپ لاس راوړي، یعنی مالک شي. په گیننګ اکسس کې کوشش دی چې سیستم ته داخل شي، مثال یو سیستم ته اکسس پیدا ک نو په څلورم سټپ مینټینینګ کې فوکس هم دی چې د دې سیستم مالکیت لاس راوړي، یو سیستم ته داخل دی، یو سیستم اوورال پروسس کنټرول ده. چې مینټینینګ اکسس کوشش هم دی چې څنګه سیستم کې اونرشپ وساتم، څنګه سیستم کې پاتې شم، څنګه سیستم کې دایمن پاتې شم. نو همدغه مرحله ده چې کوشش هم دی چې څنګه سیستم ته اونرشپ د سیستم ترلاسه کړم. دویم معمولا کوشش دی چې اتکار کوشش دا کوي چې نور کسان، نور هکران غواړي چې د سیستم ته داخل شي، دغه باید مخ ونیسي او ځان لپاره یو اون سیستم جوړ کړي، لکه باک ډور جوړي، داسې یو لار ځان ته جوړي چې هر وخت اکسس پیدا کړي، روټ کټس جوړي، ترجان پبلش کوي، یعنی داسې یو کوشش کوي چې دغه سیستم ځان لپاره سکیور کړي، ځان لپاره د سیستم کې دایمي کار پیدا کړي، دایم د سیستم ته داخل شي. د دویم ټارګټ دی. دریم اټاکر کوشش هم دا کوي چې فایل نه ډاونلوډ کی، فایل نه تغییر راولي، ایډیټ کی، خپل سیستم ته ټول ډیټا مثال مونیپولیټډ کی، اپلیکیشن نه کنفیګریشن دا سیستم ته ځان ته یعنی ځان ته اپلوډ کی، ځان په نفع عیار کی، ځان ته یوز کی. د دریم هدف څلورم دی چې اټاکر کوشش دا کوي چې خپل سیستم داسې کمپرومایز کی چې نور اټکونه سرته ورسي. د اکثر وخت د اکثر هکر کوشش دی چې
مثال یو سیستم ته اکسس پیدا کړ اوس د دې سیستم په تر نور سیستمو ته داخل شي نور ځای ته اکسس پیدا کی چې دا د مینټیننګ اکسس هغه څلور عمومي دندې دي چې یا هکر په دې برخه کې دغه څلور کارونه سرته رسوي اونرشپ لاس راوړي باک ډور جوړي چې دایم د اکسس پیدا کی دریم دا چې ډیټا منیپولیټ کوي ډیټا باندې غواړي ډاونلوډ کی ځان ته اکسس کی یا نوې شی ورکې اپلوډ کی یا هم ځان لپاره خپل کمپیوټر سیستم ته ډیټا ته انتقال کی څلورم دا چې غواړي د دې په تر نور اټکونه سرته ورسوي لاست مرحله دی برخه چې موږ لرو کلیرینګ ټراک ته دی برخه کې غواړي چې خپل ټراک لمنځه ویسو هغه یو دی چې هکر کوز دا کوشش کوي چې ځان دلته پټ وساتي مخفي وساتي یعنی زه څنګه داخل شوم اوس کله چې داخل شوم د دې نو ورسته خپل اکټ عمل کول مخفي وساتم نو دې په وسیله د خپل اتکار کوشم دا کوي چې خپل مالیشیوز اکټینګ چې کوم دا هغه کار چې د هکینګ یعنی مالیشیوزلی یا غیر قانوني سرته رسوي هغه پاک کی هغه د سیوازی نه کی څوک تعقیب نه کی یا څوک لاس رانه وړي دویم دی چې اتکار معمولا کوشش دی چې د سیستم ته داسې یو اکسس پیدا کی چې هیڅ هغه پوی نشي وکټم پوی نشي اما دی اما خپل کار سرته ورسوي مثال بعض شان ډیلیټ کوي داسې ډیلیټ کی چې هغه باید پوی نشي مثال کنټینیو اکسس یو سیستم ته پیدا کی خو داسې ډول چې گیر نشي داسې ډول چې څوک به خبر نشي دغه دویم د هدف تمومي او دریم دا چې اٹیکر کوشش دا کوي چې ډیټا اوور رائټ کی سیستم ډیټا اوور رائټ کی اپلیکیشن ایډ کی ترڅو مثال کوم شان چې د لاس راوړي کوم شان د تغییر کړی اوسه ابر تاولی حالت راوړي خپل سیستم ته اکسس هم ولري دا معمولا 15 سټریپونه چې موږ تاسو لرو 15 مرحلې دي چې د هغه لپاره د یو هکر د دې څخه په استفاده یو سیستم ته داخليږي او ټول مکمل خپل هاکینګ پروسه د کې شارټي د مرحله کې ټول معلومات لاس راوړي ان شاء الله موږ تاسو هر سټپ بای سټپ ټول تشریح کوو د برخه کې چې کوم وسایل استعمالي یعنی موږ تاسو د اول مرحله کې موږ تاسو یو ټارګټ سیستم مشخصو دغه پاړو معلومات راټولو بیا بل سټپ ته بیا بل سټپ ته ان شاء الله همداسې یو کنټینیو همداسې یو جریان لري او همداسې موږ تاسو ټول 15 واړه سټپ خپ په ډیټیل سره ان شاء الله خلاصو دا اوس موږ تاسو د دې هفته لومړی برخه ان شاء الله راتلونکي برخه کې موږ تاسو فوټ پرنټینګ باندې بحث کوو څنګه کولای شو چې پاړه هغه فوټ پرنټینګ څه ده کوم کار نه سره ترسي او کوم ټولز دي ان شاء الله فوټ پرنټینګ پاړه موږ تاسو بحث کوو تر بل لیکچره په خدای تعالی مسپارم ان شاء الله چې راتلونکي ویډیو کې به نو موضوع